الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحيمنا وشفيقنا وطبيبنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اے غازی مجاہد پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی یہ غازی مجاہد پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دونیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سے مٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سرائی دو عالم سے کرتی ہے بیگان دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی شہادت ہے مقصود مطلوب مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی اللہ رب العالمین زمونگا استاسو د ژوند یو څو لمحې د خپل محبوب پاک صلی الله علیه وسلم په عشق او محبت کې قبولی کړلې په دې د الله رب العالمین شکر او باسل پکار دی دنیا گیر چا پیرا سوک خپل پٹے ساتی سوک خپل باغ ساتی سوک خپل کاروبار ساتی سوک خپل بچی ساتی سوک خپل بی بی ساتی او سوک خپل مال و متاع ساتی دا خوش قسمت گنبد خضرا ساتی اللہ رب العالمین د دې سعادت د پار انتخاب په عرش باندې فرمایي هر ځواني الله رب العالمین د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د پهردارۍ د پار نه قبلی هر خلا الله رب العالمین په دغه لار کې نه قبلی دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه وو چې رب ذل جلال یې په عرش باندې انتخاب فرمایلی وو دا سیدنا عمر سیدنا عثمان سیدنا علی المرتضی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین و چې رب ذل جلال یې په عرش باندې انتخاب فرمایلی وو دا به د ناموس رسالت پهردار وي او دا به د الله رب العالمین د دین خدمتگار وي هغه د فیروز دیلمی رضی الله عنه هغه د یمامې د جهاد نه شروع شوې قافله هغه د محمد ابن مسلمه رضی الله عنه د دور نه د عشاق مصطفی صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو د ځوانانو بریګیډ هغه لخکر په هغې کې الله رب العالمین هر یو کس ته برتینه نصیب کوي
لشکر صدیق کے آغا چاہتا دا سپاہی حیثیت ملاوی گی کم بانے چا دستخط دا عرش نوشی دا زمونگا استاسو خوش قسمتی دا اللہ تبارک و تعالی دے و دمر مقدس مشن دا پار زمونگا استاسو انتخاب او فرمائلو اٹولو اے الحمدللہ رب مونگ پا دے تقسیم بانے رازیو اللہ زمون پا جبو اللہ چستا دا حبیب پاک مدح و سنا و یلکی گی زمون دا جب ورسر قیمتی کی گی اللہ زمون دے غوگونو باندستا دا حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم حمد و سنا مدح و صفت و یلکی گی دا غوگون قیمتی کی گی ربا دا کائناتو پا ذرہ ذرہ کی چکم سستا نسبت دا مصطفیٰ نصیب شو قیمتی شو اللہ مونگت دے عشاق مصطفیٰ دہ غیدہ عظیم دولت را نصیب کو اللہ رب العالمین مونگ پدغ دولت باندے پدغ تقسیم باندے دیر زیاد رازیو اللہ تبارک و تعالی مونگت دنیا کی اللہ رب العالمین مونگت پا قبر کی اللہ رب العالمین مونگت پا حشر کی رب ذوالجلالہ دا نسبت دا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رانا پا جنت کے ہم ملرے کوا آمین ہوائے آمین پتے زبان دی ہوائے خب ایمانی جذبے سر ہوائے زمان محترم رونو دا تاریخ دے دا دہراوی گی دا امتحان اللہ اخلی دا نبی علیہ السلام پا امت کے دا وفادار و دا بے وفا تقسیم اللہ رب العالمین شروع کرے دے دا تقسیم بجاریوی دا قیامت دورز پوری بدا صف بندی کی گی یو طرف تبا دا ختم نبوت منکرین والاروی بل طرف تبا دا نبی علیہ السلام مبارک توہین کون کی والاروی زور بور سرائی سر بور سرائی قوت بور سرائی طاقت بور سرائی وزارت بور سرائی حکومت بور سرائی دولت بور سرائی خو بل طرف تبا ورطا خپیہ بل خپیہ و سر گریوان دا رسول اللہ مبارک پا امتیانو کے داس زوانان والاروی چہا غیبا پا خپلو جبو باندے نارا لگئی فدا کا ابی و امی رسول اللہ اے دا اللہ حبیبا زمون مورا پلار دی پتا باندے قربانش دا دا ابو طلحہ رضی اللہ عنہو جذبا دا بچر تا نمڑ کی گی چہ دا جہاد پا دوران کے دا دوارو جہانو سردار مبارک تا فرمائی دا اللہ حبیبا تاسو سر اوچتوئی اسے نچ پا غشی باننے مچرتیو کافر تیر انداز سر اونولی دا اللہ حبیبا زستاسو نمخی تا ولاری اما او بیاور تا فرمائی وی کو غش رازی دا ابو طلحہ پسی نکی بنا نوزی ستاسی نیتا بنا در رسی گی نحری دون نحری کا یا رسول اللہ نن دا امت پا زوانانو کی دا حاغ جذبی ضرورت دے چی دا گمبر خزرا مخیتا خپل سینہ ڈال جوڑ کی دا وقت دیتا غوتی و قوتنو تا آواز ور کی کتا سر گولیش ترے نما سر ستا دا گولی دا سڑولو دا پار دا عشق مصطفیٰ نا لبریس سینش ترے زد دوالو جہانو دا سردار مبارک امتی اما زد غازی نبی غازی امتی اما زد مجاہد نبی مجاہد امتی اما زخو پا آغا چابان ایمان میرا وڑے دے دا چا لقب چے نبی الرحمت و رسول الملاحم وو آغا دا رحمت پیغام ہم وو خو آغا دا اغیار دا پارا اشداؤ علی الكفار رحماؤ بینہم چکلا دا کفر سر مقابل راشیر نبیابا دا نبی علیہ السلام مبارک امتی سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر ادری گی انشاءاللہ دا دے امت خاصیت دے ہو رزم حق و باطل تو فولاد ہے مؤمن ہو حلق یاران تو بریشم کی طرح نرم خپل منس کے بدر خمو گندی نرم یو اغیارو تچ مخا مخ کی گو نبیابا مؤمن دا فولاد پا شکل کے بنظر باندے رازی وہی جواہ قبیلے کی آنک کا تارا شباب جس کا ہو بیداغ ضرب ہو کاری قاری سے علامہ اقبال سے وہ آئی وہی جواہ قبیلے کی آنک کا تارا شباب جس کا ہو بیداغ ضرب ہو کاری ہو اگر امن
ہو اگر جنگ تو شیران غاب سے بڑھ کر ہو اگر امن تو رعنا غزا لیتا تاری یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم بھول بھی ہے تلوار بھی ہے یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے اللہ